رسنیزې سرچینې وایي پاکستان د افغانستان پلازمینه کابل په نښه کړی دی. وروسته له هغه چې تېره شپه د افغانستان پلازمینه کابل کې د پرله پسې دوه بریدونو خبرونه ورکړل شول. د پاکستان پوځ د نږدې ټولنیزو رسنیو ادعا کړې چې د پاکستاني طالبانو د تحریک مشر نور ولي محسود یې په نښه کړی دی. په افغانستان کې د طالبانو واټس اپ ګروپونو څخه خپاره شوي غږونو کې هم ویل شوي چې د کابل ولایت عبدالحق څلور لارې ته څیرمه په یو لانکوزر موټر برید شوی، خو سیمه تړل شوې. په اسمان الوتکې ګرځي او د پیښې ځای ته څوک نه ور پرېښودل کېږي. په داسې حال کې چې د کابل په اسمان د الوتکو ویډیوګانې خپرې شوي. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد کابل کې چاودنه تایید کړې او ویلي دي چې په دې اړه یې څېړنې پیل کړې دي. هغه لیکلي خو څوک دې تشویش نه کوي، خیر و خیریت دی، د حادثې پلټنه روانه ده. تر اوسه د کوم زیان په اړه راپور نه دی ورکړل شوی. بلخوا رسنیو د پاکستاني طالبانو مشر نور ولي محسود ته منسوب غږ خپور شوی چې هغه پکې د نوموړي د وژل کېدو خبرونه ردوي. تر اوسه د ترسره شوي برید د جزیاتو په اړه پاکستان بیا هم طالبانو څه نه دي ویلي. د نورو تازه او کره خبرونو لپاره افغان میډیا چینل حتما سبسکرایب کړئ.